مره زه د خوم نه چیشتر په څوالوم دا دریم پر شمر باندې تو وکړلو مره سکه جوزو اسکول ته راځي نو خو حکومت اسکولونه باندې خو باندې کا کنه والله خبره کې دی وزن شته خو شو ورسره زه ماړه په وای نه یو کله وای باندې السلام علیکم وای سلام وای چپکی نه سو پیز راغو تاسو یاره غوې نه نه مونږ دوست راځو څنګه چمپیون دې لري په میزه شوای نو ته کم داسه ښه شوی چپ شوی خبر دا هیونه سي داسې چال دی کنه ته ستا په شمو دته ویلی رولی ولې را ولې که څنګه مونږ نن څه مونږ درې درې په شمې کوو یو هم په شمې تر پوڅي دیم په شمې مل مزه تر پوڅي دریم په شمې مسکول تر پوڅي دی روجې کې مو ته اوسه غره سار نه خوګيږي داسې چال دی پسونه دا چال جوړ کړ دې ای واوري زا بیو سکول نه کولو کی کنه پسونه نه وخلی بیا چوپیو نه بیا سکول کولو کی پسونه نه وخلی بیا چوپیو نه ولا کې مو ته سار خوګيږي دی روجې په خلی دا مو ته روشي پوه شوې ولا ته خو ډیر خو خیال څه یاد دي چټیا نه کې ولا خبره کې دی وزن شته دا چل لے کنا مون ټول تا سره یو بچی سنگ استاد را شي کنا دا ورته وایو صحیح ده کنا بس ٹھیک شو تاو سر په تاسو ذهن کې مچول کنا بس سنگ استاد شي نو خو وي کنا آو مون تا سره یو ته کې نه کې نه تاسو سره سره ده آو یری ځه نه شي دادی نه څنګه غشوي له مون سره ولا دال می کچھ کالا ہے مشکل نه کا تاسو یې مو سره دی خبرې کوي چې پوک نه کوارو یار اوس به سره زګه کوم په حق لګی آئے عقل در کې راکو کنا اردو دې کړه صبر کوم نه نن ولدا استاد را شي نه نه پیټ اپډیټ کوم اسلام علیکم سر جی وعلیکم السلام کینی تھینک یو سر سر جی تکینا زخانه جی سر ما اوریدلی تاسو سکول کې ډیره ناجایزه کیږي سر جی هغه څنګه بس ما اوریدل کې تاسو سره ډیره بې انصافي کیږي ما اوریدلی دې ماشوم سره ډیره بې انصافي کیږي یاره زه خو مچ پرنسپل ته به بوزو چې دې ته انصاف ملو شي ولا سر جی خبره کینه وزن شوله تاسو کنه ثانک یو سر جی ثانک یو ثانک یو تاسو کې نه ښه دې ته انصاف ورکوم بیا راځه منوي کنه منوي منوي کنه منوي منوي کنه السلام علیکم سلام ها راځي او څه چل شو ولا مو سوچ وکړا دې موډیر ځاتای کو کورس عام ریزو یو پی سره کوم څه غوږ واپس سنوي کو اېدا وګره ونه کور خرجوتی کنه مو شمانو تا وڅ کوم دې باسي ماسي خلي کتابونه وته خلي او وخت ته ولا جامع خلي دې یمو دې یمو پر رسی کنه ایزون د پر خنه رسی ولا او شي کین وکا دا کس وو سمته په کور دې کنه اول مو یو پی سره کولو اوس لګر ځوتیا ویر کو او سرجی نه سه چاره صبر شمته به مو سره کې سي دې کنه ها نو تا خو دې مو سره ځاتای کوي ځاتای خو مو کولو کنه ځاتای مو کولو کین وکا او او هو وخت مو کلی وړه کړی دی بالکل ها دا سه چل لے کنه 1000 ایم بی سره اپډیټ کړی دی اے جدی شی مارا سچ گیم شروع کړی دی خدارات وې بل چاته اوس تکلیف نشتا چا څنګه نه انصافي نه کیږي شته بګه سوګا نه استاد جی مونږ ته هیڅ تکلیف هم نشتا او اے زما دې د غونډیانو ته وای او دا انصاف چې دا سی کنه نو سبا ان شاء الله زمو ته باقی پاتې ټول کار پیس دل په ایڈوانس کې وروړم ها ولا دغه ته حوال نه پاته ها انصاف او کنه والله مو هیلو کنه سدان نه کچھ کاله ہے خو زمړه مو ته ښه پته لګیږي زیارت غولیوم ای جو سوس سړی مو ته ښه پته لګیږي ته اوس کس زده وسره ته څه کوم مار دا ول نه ویلو کای ځان سم بیغام اوس بدل بدل ان شاء الله نه خانم ته صرف کا څه اوس د سکارو کې ټول ماسک نه واچوي ګوره تاسو ته ماسو سوس زلو ویل چیرې نه فهم دې مرزي دا ګوره درې وانه خبره منه لیدا او تاسو بیا سپینې جامې چولي یو خو په پټه دلته ناسو او پاس نه ګوس پولیسو ډي سي دا وسو په جرمانه ورکی فیسو نه خو تاسو نه راوړی شابه ماسک نه واچوي شابه الګا کتابونه روبا سي لا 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 زه فیش نور کوم چې څوک له شوکا اورې او سمبا کتنه ادمی ته دوته سرکار پھر بھی باغ کے آ گئے انتے کسا بیٹ کو باغا میں ہوگا غلی شئی مڑا ویسے چا ہم شروع کری ولی تاس اوپا لوگ ڈاؤن کی سمبت میں بیزے شوئے خا نشے بولے جواب ورکا آواز چاہو کو سر بس چل کو کنا زنجو پہ مانیٹر شما سوک چھ گئی تا تیرا ولم دلتا دا کس رات را گیر کا شابا اوم داو سی در اوے دس چل لے کنا تو را کو سی تول دس چل لے کنا اس خطر پر بھی اپ ڈیٹ کو تو کی دس لگے
دس چل کو کنا سرجی دک تنگ کو مڑا ما ورتا ہے میں چوک شور نہ کئی لیکن تنگ کلا سر تنگ کو والا مانو دو تا نہ تچ گو دغن تس چی وے سر چکو سر دس چل لے کنا پول میں پوی کو سوری مو کو کنا تا شتنی لین والا نے دی باندھ میں یقین نشتا دی سخن مانے لگ نظر سات تا زوار سر اسے پڑ شام ائے دے اسے پڑ شام ائے دے دماغ کس کے یہ رشاوا ماکسونو مچولیو شور کوي کوس کدا ماکس کوس کا کوس کی شابه ها ولې مو والا دی منی شابه تو خبره خو صحیح وکنه ما د ویلکس څنګه خښوي خبر ودارې کمن نمبر ته دی خبره د سیده کنه ګوره چې کوم د مونږ تاسو پټه پټه راغړو کنه دی کی زمونږ دومره فائدہ نشته سمره چې تاسو پکې فائدہ ده شاته کال ګوره پورا کال سکولونه بندو چا تعلیم خراب شو استادو خراب شو کنه تاسو مینټلی ځان تیار ساتي چې کلم راتلی شي کلم ایگزام کې دی شي تاسو کوي کورونه تلاټ شي چې کینی سو پبجی ته کینی سو سوشل میډیا ته کینی دا نه دی کول پکار او بل خبره اوري چې اختر پدری م تاسو کوشش کوي چې خامخا به د سکول ته ځاونه راسوي او بل خبره ده سبا فیسونه یاد سر وروړي ښا چې چارونه لو کنه سرمن متی وبا ښا اوس د سکار دی کنه راځي چلان دي ته خانه ته کوشو ال د کلاس کې کوم د ټیم اوس دلته چاپي وږي ای سی ڈی سی راځي اسنه چې پرچم کې راځي پاسه شابه راځي شابه په لاندې مخ کې شي سرجی کومند راځم یو خو تعالی دا دی راځي شابه زر شي ورودر تاسو خو زیاده اپډیټ کوم کنه خو مو ته طریقه راځي ټول عمر بیا ساتوي پولیس لین دے دس چال دے انسپکٹر صاحب دلته مو سکول دی کنه او تاسو خېلی سکول نه ونکل واوی هغه مو نور جامو کې وروستري وو ته خانه کې کېنولې او شو پنګ ماډل سکول دلته مو غيو کنه چنګړه بوت کیو صحیح دی نو د سپور په توا کې کنه چا هاو وای یو ورکه اون کې ورکه دی کنه ورکه غني کې ټول نه لاندای ورکه چې کومه هغه باندې مو شا کې راغله ټوخیږي دی او استاد باندې مو شا راغله استاد سکون دی کنه هټوخیږي سل په صدا کوم غي دی کنه ټول یې غي بیماری ولې نوخ بس کوی کړه او هم خوروشه صحیح دی یو د ورکه ورکه سره بوز یو هغه استاد سره بوزا دا وو کې ماته بیماری خوري صحیح دی کنه بس صحیح شو صحیح شو زه په کلاس کې نوسم خیمه نه ما ته ونه خري حق نه زبر اشاره کوم هغه وړو کې نه او هو استاد یاره کنه استاد پنچر کې راغلی تر پس ولې تاسو دوه نه مکه شي ولې اولاد کې وګت لګور زه لا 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 شابه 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 لا ما سرجی د سچال دغه مو ته پاله د سټو ان څو پنده غنا هغه جیل کې د سچال سي اډوانس کې دی ای دوم بارک شي او د چپړه سي خوښ خو اتا شکار ته سب کرتے ہیں لیکن ٹائیگر سے بہتر شکار کوئی نہیں کرتا نند پیا وینم سرګ سرچ نکه نند پیا وینم سرګ سرچ نکه بد پر ما دکړلم بیچ نکه